د وطن د اولس چې کوم پروګرس دی کومه ارتقا ده هغه نه کیږي ځکه چې ریاست د عوام ذمہ داری نه اخلي نه سکولونه شته نه د ثقافت اظهار شته نه سماجی ازادۍ شته او بل دا چې منظم طریقې سره زموږ په وطن کې خاص طور پښتونخوا کې او په پوره پاکستان کې د تشدد یو پالیسی روانه ده د پاکستان ریاست بریک ډاون چې دی لکه که عدالتونه دي که څه دي اوس هغه پورې د ریپ کیسز کې ډېر کمې سزاګانې شوې دي خلک پرېږدي او خلک پیسې والي ځکه چې دا مطلب جرګې پکې وشي او بس رضامندۍ پکې وشي او بس کیسه غوسه شي نو یو سماجي طور هم د دې لکه اکنالجمنټ شته چې بای ټیک ته چې ښځې سره هر څه وشو نو دا سماجي معاشي ریاستي ډېر عوامل دي چې هغه یو ځای دا خبره کوي خو ټولو نه اهم ده چې زموږ ریاست چې دی هغه سماج بدلون ته نه پرېږدي Thank you.